د ښار په هره دروازه باندې باید ولیکئ وضعیت خراب دی که راځئ خون مو په خپله غاړه او یوه ماشوم په خپله تکه شنه بکسه لیکلي زه مسلمان یم ما ایښې مکمله غاړه زبردست د مور مې یو لاس د باروتو سرو لمبو وړی دی دیوال ته ناست یم له خټو جوړوم لاسونه ځینو فطرتاً وشیندلي په اسلام سرونه ځینو کې اوس د اسلامیت غده په وده راغلی بیا یو فکر دی ده ځینو فطرتاً وشیندلي په اسلام سرونه ځینو کې اوس د اسلامیت غده په وده راغله د ژوند خواږه احسان الله خاورین وروره ډېر مننه کور آباد چې له ډېره وخت نه وروسته مو بیا سره ولیدل زموږ تر کور راغلي یې زموږ تر حجرې راغلي یاست نو ډېر ښه راغلاست درته وایو خدای مو راوله بس نو دا خو ژوند د ژوند په یارانو ژوند ده که نه خدای مو راته لره نو ژوند مصروفیات زیات وي دوستانو ته بهتره معلومه ده چې موږ اکثره وخت په خپرونو باندې بوخت یو نورو خپرونو باندې نو ښه خبره ده چې شاعري ورباندې واورو دا تاسو په رقم باندې ښه شاعران او تکړه شاعران مېلمه کړو او دوستان خوند ترې واخلي ستاسو شاعري نه تاسو د کور ودان وي دا د تاسو په اصطلاح باندې مینه ده له موږ سره نو حال داسې موږ دومره هم نه یو خو د تاسو مینه ده ډېره مننه کور آباد نو خامخا ژوند مصروفیات لري کله سړی چیرته وي کله چیرته وي نو ستړې دنیا ده که سرک یقینا شعرونه اورو درنه چې ملګري په تمه دي شعرونه خو به درته ووایم ارشاد مخکې یو دوه قطعې به درته ووایم یوه قطعه ده چې د ښار په هره دروازه باندې باید ولیکئ وضعیت خراب دی که راځئ خون مو په خپله غاړه د ښار په هره دروازه باندې باید ولیکئ وضعیت خراب دی که راځئ خون مو په خپله غاړه او یوه ماشوم په خپله تکه شنه بکسه لیکلي زه مسلمان یم ما ایښې مکمله غاړه زبردست یار بیا یو یوه ماشوم په خپله تکه شنه بکسه لیکلي زه مسلمان یم ما ایښې مکمله غاړه او یوه بله قطعه ده چې د خان د زوی د لوفرۍ قیمت فقط پیسې د خان د زوی د لوفرۍ قیمت فقط پیسې د غریب زوی د لوفرۍ قیمت د سر بیه او ترېنه به واخلي تکې سپینې پرښتې خویندې غریب ته ډېره ګرانه ولویږي اکثر بیه ترېنه به واخلي تکې سپینې پرښتې خویندې غریب ته ډېره ګرانه ولویږي اکثر بیه یو بله قطعه ده چې ځینو فطرتاً وشیندلي په اسلام سرونه ځینو فطرتاً وشیندلي په اسلام سرونه ځینو کې اوس د اسلامیت غده په وده راغلی بیا یو فکر دی ده ځینو فطرتاً وشیندلي په اسلام سرونه ځینو کې اوس د اسلامیت غده په وده راغله او تر نقابونو لاندې نه لرو 15 څهرې تر نقابونو لاندې نه لرو 15 څهرې منافقت نه کړو که ښه راغله که بده راغله او د طبیعت یخې هوا سره عادت خلک یو د لږ طنز ده د طبیعت یخې هوا سره عادت خلک یو موټر دی وله حاجي ګله زموږ ګده راغله ګده ګاډۍ نه ده یو قسم خلک پکې ځي او ځای نه بل ځای ته د طبیعت یخې هوا سره عادت خلک یو موټر دی وله حاجي ګله زموږ ګده راغله یو درې بیتونه دي څلور بیتونه دي چې ارشاد اوري نن به ور وپاشو هوا ته د لونګو خوشبو نن به ور وپاشو هوا ته د لونګو خوشبو ته راته ونڅېږه زه به ټکوم لاسونه او یاران زما په غریبۍ خبر دی ټوکې کوي یاران زما په غریبۍ خبر دی ټوکې کوي له ډېره شرمه په څادره کې پټوم لاسونه زبردست یار بیا یو یاران زما په غریبۍ خبر دی ټوکې کوي له ډېره شرمه په څادره کې پټوم لاسونه
او په دغه ښار کې انفجار سوی دی خلک مړه دي په دغه ښار کې انفجار سوی دی خلک مړه دي حواس مې کار نه کې په ګوتو ټولوم لاسونه زبردست یار بیا یې ور دغه په دغه ښار کې انفجار سوی دی خلک مړه دي حواس مې کار نه کې په ګوتو ټولوم لاسونه او د مور مې یو لاس د باروتو سرو لمبو وړی دی د مور مې یو لاس د باروتو سرو لمبو وړی دی دیوال ته ناست یم له خټو جوړوم لاسونه د مور مې یو لاس د باروتو سرو لمبو وړی دی دیوال ته ناست یم له خټو جوړوم لاسونه خاورینه یاره د ژوند خواږه په مینه کې دي یقینا او ژوند په مینه روان یو بل ته باید مینه ورکړو او بې مینې هېڅ هم نه کېږي او بې مینې ژوند هم امکان نه لري کېږي خو او کېږي خو دومره خوندور به نه یوه ټوټه مې لیکلې ده د ناروغۍ رقه یې عنوان ده د ناروغۍ رقه معلم صاحبه د ناروغۍ رقه معلم صاحبه زه درتلی نشمه بښنه غواړم جانان ناروغ دی او سرو شونډو یې پتري نیولي جانان ناروغ دی او سرو شونډو یې پتري نیولي رنګ یې الوتی دی یو ژیړ غوندې دی دا ناروغي ماته ساري ښکارېږي زه هم همدغسې یم دا ناروغي ماته ساري ښکارېږي دا ناروغي ماته ساري ښکارېږي زه هم همدغسې یم خو زه لږ زیات خراب یم خبره داسې ده زما ورسره زړه خوږېږي زما ورسره زړه خوږېږي خبره داسې ده زما ورسره زړه خوږېږي زبردست